زما د مخ د سترګې وباسي ښا زما د مخ د سترګې وباسي ښا ما ته دې نه ګوري کاږه دې ګوري او زما د زړه زخم دې نه راسپړي چې ورته نه ګورم نونه دې ګوري پخپله به مې خپل هر یو ارمان وجه یو وخت کې ما هم د چا په مینه باندې ځان وجه یو وخت کې او زما د درد کیسې سره بې سمې اوښکې تللې قسم دې په جړا به مې یاران وجه یو وخت کې رقیب سره خوشاله د بل چا تاجت نشته صفای راته وویل چې تا تاجت نشته زما په جنازه باندې دې ښه خوشحالي وکړي زما د جنازې په کټ جړا تاجت نشته رقیب سره خوشاله د بل چا تاجت نشته صفای راته وویل چې تا تاجت نشته نو زما په جنازه باندې دې ښه خوشحالي وکړي زما د جنازې په کټ جړا تاجت نشته د چا به ځانو مصاحبه د چا زړه ومزه څوک داسې و چې مقصد د ژوندانه ومزه او چې بیا لیدونو زما به دې ما ته ټول بیان کړه حیران به دې یم چې خوښ شوی پس ومزه نور مې د ولقې نه بهر ووته درد دې اندازې نه بهر ووته ستا د محبت نشه یې پرېښوده ستا د مېګدې نه بهر ووته ستا د محبت نشه یې پرېښوده ستا د مېګدې نه بهر ووته او ګرانه د حسرت چې واپس یو کې ستا د دروازې نه بهر ووته یو نظم درته ویمه د نظم عنوان دی ژوندې احساس ما مې د خپلو ارمانونو جنازه واغسته تر ډېره حده مې په خپلو ولو وګرځوله سیوا زما نه یې هېچا ګټله وګور نه کړه هغه چې څوک به یې خپل پیر او خپل مرشد ګڼلو هغه امام هم په مړینې جنازه ونه کړه بیا مې راواغسته روان شوم د ځنګل طرف ته تر هغې تلم د بلتانه دښتې ته ورسېدم د ارمانونو سوځېدو یو لوی شمشان و پکې هلته مې کوزه کوګې نه په قلاره شاندې د محبت ټول خشاکونه مې ورلاندې کېښول د خپل ژوندي احساس تیلې مې ورته ووهلو غرغنډې داسې چې د سره د سړي اوړېدې غرغنډې داسې چې د سره د سړي اوړېدې ته صرف اورې او په تا باندې وېښته ودېږي ما چې ارمان چې زه په ما باندې وسه تېرېده ته صرف اورې او په تا باندې وېښته ودېږي ما چې ارمان چې زه په ما باندې وسه تېرېده لکه هندو تر هغې ناست وم چیره سړه شوه په درېو حصو مې کړه تقسیم د قربانۍ په شان دي یوه حصه مې د هوا چکو ته وسپارله دویمه حصه مې د دریاب اوبو ته وبخله او درېیمه حصه مې هغه خلکو له سنبالې کېده څوک چې حسرت له د ناکام محبت زړه راسپړي